خوبه شکر فضل خدا. بیروبار زیاد است نه؟ بیروبار زیاد است ها. وای مردم به خرید میآیه یا چکری میآیه؟ دی ورځ کې خبره ډالر کته راغلی کنه؟ دا تاسو سوداګانې څنګه دسه ارزانه شوي دي مثال غوړي یا چیبل؟ والا اوس خو ښه دي د اوړه د غوړي د بعضې شیان چې دي ارزانه شوي دي. قیمت یې کته راغلی؟ قیمت یې ښکته راغلی و پخوا ډېر جګ و. چند نفر هستی در فامیل؟ 4 نفر. خودت هستی دیگه چی هست؟ زن ماست، آقای ماست، بیادرای ماست، 4 نفر. یک دختر یک داریم. والا این رو حساب کنی هیچ 7 تا شد. نه 5 تا شد. کازی 5 تا. یکی خودت. یک آقای من، یک بیادریم، سه، یک شاسرم، 4، یک دخترک. 5 تا. آه. تو 4 تا میگی. نه 5 تا. خب نه خیره. انسان که حساب خطا میشه. رفاقت بر که کردم ختم مادرزاد شد، آشیان هر جا نجادن ناله صیاد شد. آن رفیق با خون دل پروردمش، عاقبت خنجر کشید و بر سرم جلاد شد. ماشاءالله. با کی گفتی؟ با پالو فایل خونه گفتی؟ نه من دور از مجلس؟ دیر از مجلس، دیر از مجلس. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم ګران هیوادوالو. خدای دې وکړي روغ او جوړ اوسئ. زه سیلاب ردوال یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپر کې د افغانستان پلازمینه د چارقلای وزیرآباد بازار څخه چې راغلی یم دلته تاسو ته یو ګزارش له دې ساحې څخه ولرم. نو خدای دې وکړي موږ سره تر اخره د شیبو مل اوسئ. او دا سړک به هم درته ووایم زدستلی ده 40 متره د میدان سړک پلو او دې لاس ته هم ارمان جان ته تصویر وښیه خوا سړک او هغه سړک هم همدستلی د شارنه او ښار پلو. نو ګرانو لیدونکو موږ سره اوسئ تر اخر د ګزارشه موږ سره مل اوسئ. سلام بیادر. سلام علیکم. خوب هستی؟ خوب هستی؟ بخیر هستی؟ خیر. صحتتان خوب است؟ با اجازهتان یک دو دقیقه اینجا پالیتان بشینم. خوب هستی بیادر؟ شکر فضل خدا. تو خوبه لالا؟ شکر بیادر تو خوب هستی؟ خوب هستی جان جورش؟ شما خوب هستی؟ الحمدلله شکر. شکر که جور هستی. فضل الله است. بیادر عزیز در قدم اول میشه به بنده ها خدا معرفی کنید. ما هستم الطاف تخلص مایدری. بسیار خوب. دیگه همینجا دکان دیوالا آمدیم. بعد قسم شدیم قصه کردیم. دکان از کی است؟ دکان از این از توست بیادر؟ خلیفه. چی داره در دکان؟ پاچه لوبیا قابلی هرچی بوینه دیگه واسه خوراکاکی میفروشه نه دیگه؟ و چطور فروشات؟ خوبه دیگه فضل خدا. شما چی کار میکنید؟ ما آدم اینجا شاگرد هستم. و خودت دیگه کار نمیگی همین چکری هم؟ والا دیگه همینجا کتن دیوالا دوستا آمدیم. دیگه دیدارشون نکنیم. چی مصروفیت دارید؟ یا غیر از این؟ شغل آزاد. درس میخونی؟ درس مسئله است ما. صرف 11. برو شکر است اگه این چیز نمانده دیگه خلاص میکنی. والا بخیر. یک سال دیگه ما ماندم ان شاء الله یک سالم بخونیم. باز اگر پانتون یا تا شاید نامه را بده. مصروفیت ها زیاد میشه روز به روز. در بازار چارقلا چقدر وقت میشه خانه تان است اینجا؟ والا تقریبا 18 سال میشه خانه ماست. خانه تان پیش از کجا بود؟ پیش از اون دمیجا بودیم دیگه. وقتی که تولد شدیم دمیجا هستیم. خوردم اینجا کلان. خوردم دمی چاقلا وزیرآباد کلان شدیم. چطور بازار؟ خوبه شکر فضل خدا. بیروبار زیاد است نه؟ بیروبار زیاد است. وای مردم به خرید میآیه یا چکری میآیه؟ کی مردم؟ این مردم که در بازار نه. خو یا دیگه میگردن این طرف سودا میبره طرف خانه. دیگه یک طبیعت میکنن در این سرک میگردن. دیگه من میگه به تفریح گاز اینجا هست. خودتان هم درس میخونید؟ بله صنف 6 هستم. از خیرخانه آمدیم. نامم بلال است. تخلص ماجزاده است. در این از خیرخانه اینجا میایی؟ اینجا کار میکنی؟ صبح و شام میره دیگه.
صبح تا شام هست. دکانت پدر عزیز خیر چی پدر؟ با ما با دیگه من دیوال عزیزم پدر خواندش من باز نظر میتیشه که یا رای تو کنی او رو تو کنی. آقا ما این نظر خود باید بتیم دیگه یک کاروبار پیشرفت کنه پدر خواند است دیگه باز با میشه دکانداری از کارت راضی است؟ بله فضل خدا. کسی خوی تو نایه یا کسی خو مزاحمت نمیکنه برتن؟ خیر مزاحمت نمیکنه. خب برادر عزیز خوش شدیم که امروزتان یک دقیقه صحبت کردیم. خیر بشه الله قدم بخیر باشه شما هم کدام پیام اگه به بینده ها داشته باشی کاملا در خدمت. حالا پیام چی بگیم دیگه مثال در وطن کسی میبینه خارج در وطن همی کار باشه آرامی باشه دست دوستی باشه که دیگه که مسلمان کمک کنی والا این مردم ها 5 وقت نماز خود برای مسجد بخونند کار ثواب بگیرن دنیا دو روز است نه تر والا میگه دنیا 2 روز است 1 روزش جمعه است دیگهش شنبه از شنبه شروع تا 5 باز یک روز داریم جمعه هم تفریحگاه یگان جای میریم بس برو خوب است اما کافی است 100%. شما کدام پیام داره بیاد؟ نه خیر شما پیام همیز کمی از آره افغان تاجیک کلای دوائن خجور باید کلام مال افغانستان هستیم یک سول آرامیش بیاید از یک وطن هستیم چرانه کامره پیام دگم دم افغانستان یک کار باشه یعنی من جوانان والا بیکار نه باشه خدا مهربان والا جمهوریت خوب بود کاروبار بود کسب کار بود والا اینا کلی مصرفیات داشت اینا حالا بیکار هستیم حالا یکم مکتب میریم از مکتب میریم کلاب میریم از کلاب ورزش میریم کلاب از میریم دیگه خانه روز دین میکنیم همین روز تیر میشه والا پیام هم است پیامم کمی کلگی همین طالبان در کشور ما یک شرکت یار فراهم کنه برای مردم ما نه جوانا صاحب کسب کار شوه دیگه مهاجرت نکنه نه والا خدا مهربانه کل چیز میشه دیگه یک دفعه کل چیز حل نمیشه نه مرور زمان خدا مهربان میشه بخیر 100%. بیادرا با اجازه تان خدمت با اجازه تان خداحافظ کان ګرانو لیدونکو ورون سره خبرې وکړې موږ سره اوسئ او د بازار ښکلي تصویرونه وګورئ زه به یو بل ورور سره ودرېږم او خبرې اترې به وکړو موږ سره مل اوسئ السلام علیکم برو السلام علیکم خیر ورور جوړې بخیر شکر ده نوم دې کوي وادواله ته ووایه نوم مې شهاب دی تخلص مسافر دی د کابل ښار اوسېدونکی اصلي ولایت دی کوم زه د کاپیسا یم د تګاب ولسوالۍ د چارقلای وزیر آباد کې څومره وخت کېږي راغلی او دا دوکان به دې خپل که نه نه دا دوکان خو کرایه ده کرایه ورکوه نه یعنی اوس خو تا په مربوط اوس خو زما مربوط کېږي او د دې نه مخکې یو 14 کاله 15 کاله کېږي چې کابل ته راغلی دلته کور دی د بازار کې کور ما خوا دی ځای لرې دی بیا دلته په بایسکل کې راځو دلته دوکان ته څنګه کاروبار کاروبار شکر دی الحمدلله فضل د خدای دی چلیږي همدومره کېږي چې ما د کور مصرف بس کور پې چلیږي نو کور پې چلیږي بیا درس هم وایي دې خواته درس وایي و 10 صنف کې یم د مکتب ته ځې دوکان قلفه یا څوک بل راځي نه مکتب ته مې هلته مې پلار راځي پلار مې راځي نو څنګه څوم صنف کې دی ویلې لسم کې دی ویلې لسم صنف کې یم او څوم یې څوم نمره زه خو د بی ګروپ کې راځم اوس خو فیصدي پر فیصدي تقسیم شوی ای بی او سی همسه ګروپونه سوي که نه ګروپ ده دا الله دې کامیابه ولره ورور نور څه وایي ورور کوم پیغام یې وادوالو ته ولري پیغام یې وادوالو ته لرم چې د وطن نه بیرون دې نه ځي خپل وطن کې دې اوسېږي او خپل وطن چې موږ خپل آباد نه کړو بل څوک نشي آبادولی زما ته آباد نه کړو نو خارجیان خو نه راځي موږ ته نه جوړوي او خارجیان چې راځي په نوم هسې وایي چې موږ ستاسې وطن آبادوو که یو روپۍ درکړي 10 چنده درله بیرته اخلي او رښتیا یوه بله خبره دا دې ورځ کې خبرې ډالر کته راغلي که نه او دا تاسو سوداګانې څنګه داسې ارزانه شوي دي مثال غوړي یا چیبل والا اوس خو ښه دي دا اوړه دا غوړي دا بعضې شیان چې دي ارزانه شوي دي قیمت یې کته راغلی قیمت یې ښکته راغلی و پخوا ډېر جګ و اوس غوړي چې و 1 لیتر په 180 روپیو
اوس یو سل شل روپۍ شوي دي خدای کته سوي دي که لیتر پایپ پکې ورکړه یو لیتر کې ارزان شوي دي خو انداز چې اساس نور هم راکته شي د خلکو عزت ښه کېږي کاروبار هم نشته بس الله مهربان الله مهربانه دی اوس نو څه وکړو موږ ته څه خدمتي خیر اوسې چې کور دی ودان بدره په اجازه دی موږ هم ځو انداسې برنامه لرو په اجازه دی ګران لیدونکو راځئ موږ سره اوسئ انداسې چارقلا بازار هم وګورئ برادر خوب هستی؟ خوبم شکر. نامت اگه به بینده ها بگوی اول نام افتخار علی. افتخار علی بسیار خوب. چی کاروبار میکنی؟ شارواله. در شارواله کار میکنی؟ چطور است معاشایتان؟ معاش خوبه ولی ما دما میتیتان؟ خوبه. در کدام ساحه کار میکنی یا ساحه تان معلوم نیست مشخص؟ ساحه در تایمنی هستیم. این در تایمنی کار میکنی؟ سالی سابقه هست؟ خوب بسیار خوب. ما نخوا همین جزایی بازار؟ خانه زیارت امام زامین است. چند نفر هستی در خانه؟ 4 نفر. خودت هستی دیگه؟ چی هست؟ زن مثل آقای مثل بیادرای مثل 4 نفر. یک دختر یک داریم. والا این رو حساب کنی 7 تا شد؟ نه چی 5 تا شد. کازیده 5 تا. یکی خودت؟ یک آقای من، یک بیادریم، 3 یک سیاسرم، 4 یک دخترک. 5 تا. تو 4 تا میگی؟ نه 5 تا. خب خیره انسان که حساب خطا میشه. خب بیادر در بازار چطور چکری امروز آمدی یا کار داشتی؟ نه چکری نمانیم یا اما بازار باز میریم بگاه داشت چی داشت خانه باز میریم اینجا از ما چی هست تکیه خانه هست تکیه خانه؟ خب بسیار خوب. چی گپاست دیگه؟ یه قراری دیگه قراری است از روزگار زندگی روزگار زندگی آدم مشکلی دیگه کرایه خانه داریم دیگه جمع خانه هم از خودتان نیست؟ نه کرایه هست کرایه هست؟ تو خانه رو 4000 کرایه میده 2 اتاق 4000 دو خانه مشکل دیگه حالا سخت با تنها خودت کار میکنی یا بیادرایتان دیگه‌تان کار میکنی؟ ما هستیم آقای مست دیگه خلاص دیگه بیادرای میگم اینجا کراچوانی میگم اینجا آقا چی کار میکنی؟ آقا این شاروالی است من در شاروالی است بیادرت؟ بیادرم کراچوانی میگم یعنی بگه یک 5 روپیه یک 50 روپیه میاره کراچی دستی دیگه بارمال میبره مثلا این تو کراچی ها نه دکان چی بار میکنه چی میگه صحیح سی سودا شوز کنی کراچی چی دیگه باربری دیگه اونمو حساب است خب بیا خیر بیادر ان شاء الله یک غم مت بخور بخیر مشکل نیست با ما اگه چیزی کمک شو اون بخیر شماره ما میتم متا زدم با زنگ بزن صحیح است یا من زنگ میزنم صحیح خانه است تو کجاست از ما خانه از این ساحه میدان است نزدیک هستیم ما خب بعد شماره زنگ تیر میکنه دیگه ما که شماره رو بتم زنگ دی با تیر میکنه خیر بگیرم دیگه کدام پیام اگه داشته باشی با بینده ها دیگه سایم خلاص دیگه سایم نداره با بینده های چی گفتنی داری یعنی که دست فقرا رو بگیره نگیره بگیره خوبه خوب است کما کس نداشته باشه روزگار سخت آمده سخت است کرایه خانه است دیگه است راست میگی مشکل خانه است هزار گپ هزار گپ است بیا خیر خوش شدیم بیادر بخیر باشید ګران لیدونکو موږ سره اوسئ ځو انداسې بازار په موږ سره مل اوسئ ګران لیدونکو څنګه چې وینئ بیروبار ډېر ده نو موږ هم وغوښتل د بغل کې د دوه ورونو سره خبرې وکړو بیادرها خوب هستی شکر زنده باشه خودتان خوب هستی صحتمند هستی بخیر خودت خوب هستی شکر بخیر باشه قربانت میشه اول خود معرفی کنی به دوستا مرتضی هستم از چارقلای وزیرآباد شما بیادر زباجان بله من چارقلا بله چی مصروفیت داره در روز؟ مصرف حیاتی است همین دنیم بازار است در بازار قلمسا بالاست یا ایسون است؟ بالاست است سن شهر نو از شما بیادر؟ ما دیگه فارغ التحصیل هستم فارغ التحصیل کدام رشته؟ از معسل هستم دیگه از من فارغ التحصیل مکتب هستم من گفتم از پانتون هم خلاص پانتون ادامه ندادم چرا؟ نشد دیگه مشکلات زندگی بله مشکلات زندگی
خودت لالا چطور تا کجا رسوندی درس را؟ ما ولد تا صرف 10 خواندم. بعد از این مصرفات کارا یک ذره جنجال بالا از خاطر را شد. جنجالای خانه زیاد بود. بله بله. با الا کردی دیگه. بله دیگه مشکل شد الا. چطور خیاطی میشه؟ والا شکر است بخوایم نخوایم اینمی زندگی است دیگه مجبور هستیم تیر کنیم. مگم کار کم شد. بسیار کم کار شد. کم شده. دیگه بیا خدا مهربان ان شاء الله جور میشه. توکل به خدا بشه. میکنم. ببینیم چی میشه بخیر. و چطور و دیوالات خو میگه خوب زمزمه هم یاد داره کدام زمزمه. والا زمزمه نمیتونم. زمزمه که نمیتونم. جا جیگر خون است. بیادر تو خونه میشه تو یک چیز به بینده ها اگه تحفه بدی یا فکایی یا کدام خاطره جالب شیر میگم برشم. چرا نه کاملا داخل بسم الله الرحمن الرحیم. میگه رفاقت به هر کی کردم ختم مادرزاد شد، آشیان هر جا نجادن ناله صیاد شد. آن رفیق با خون دل پروردمش، عاقبت خنجر کشید و بر سرم جلاد شد. ماشاءالله. با کی گفتی؟ با پالو فایل خونه گفتی؟ نه من دور از مجلس. دیر از مایل است. خب بیا خیر وقت نجات نمیگم لالا تو کدام تحفه نداری؟ نه خیر نه تو فرا گفتن دوست ما کدام پیام اگه داشته باشی؟ با خیر سلامت باشین دیگه. کدام پیام؟ اما قدر که جور سعادتمند سرحال باشن هم بر ما پوچویست. خیر ببینی لالا. زنده باشین. با ما خدمت است. میبخشی وقت نگیره. خداحافظ. ګرانو لیدونکو دا و د موږ د نن ورځې خپرونه د چارقلۍ وزیرآباد بازار څخه چې موږ تاسو ته وړاندې کړه نو خدای وکړي ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی تر بلې خپرونې چې زه سیلاب رضوان ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم تاسو په الله سپارم نو چینل هم درسره لایک او سبسکرایب کړئ تر څو موږ پاتې خپرونې وګورئ نو خدای په امان